نالو شپرا خو از ور ور تور ور یز یارو خلا به وای که منو وای چې له بوې ته نه وښو د زمرد پر سر باندې دا ولته نه په ډیر ټیم نه شي ته نه خو نه کړی دغه بارام وو شو ته خلا به نو وای نو نیار خلا وای به یو ور را شو نه ور بعد چپا دی بعد پک مو خو دی لک بعد ته ول بعد چپا دی چپا دی او چپا دی او دی پټو دی چیرې دی ول کما دی غلطلی چې باران چالو دی یو خوندور باران چالو ای شایسته باران ووري که خدای کړو تقریبا ماشاءالله جوړ سره چیر راغلی چیر راغلی اندازن د خلې خبرې تقریبا موږ د افغانستان په سیمه کې د ننوتو د مخ بیرک وای کله چې وو او کوم د غل روان یسته دا ولسوالۍ ده کوم ګردیز ولسوالۍ ده دا په طالبان په دغه چا په لاس کې داغه د ملي اردو په لاس کې دا کیم هغه کیم په دای طالبان دا کیم غټ کیم په دای طالبانو غټ کیم دا چې په اوناسی کې ته د لیرا لغه ستاو حکومت چې ول په هغه کې هغه کیم خو تیر کښنی ولاس ستینه یې